رنگ راتا خجی پہ خور کے شراب نغوارم گنا دا خد تیرا بنگ راتا چی دا ہر چابیر دا ہر غاسب دا چی دا ہر پارتے دے دا ہر رنگ دے ہر سمر دنگ دے ہر سمر گٹ دے ہر سمر سورب دے منگ با نیک پنے غزو پدی شیر سرا اکسر المرد اکوان سطن نارکم کسا پاک دا بندانے کی پیر اوان سات نبیہ خاموشی چنتا صدقہ دا کو گوگل پکار دے دیر مدا مست یار سارا مست میں پھل پکار دے گلونو اب سرکان دا خبر سڑے ہوں دے دا سندے سڑے ہوں دے دا شیر سڑے ہوں دے دا تپے سڑے ہوں دے او نن در تر دے یو چندان دے یو دو خبری کو ما یو دو غزلی میں یو شکت تودے تودے تپے ہوں کو ما ہر لو بات اڑے گلے بلے گوڑا ہوئی دس سرائی ما کے بیچا تصور بھی سو کہ وہے چیسے جو باسو مچھران ناس دے دا خدے دا لوئی نامین شورو کو ما دا مردان پا خورا باندے سماشان لپاریان کوئی چھے مسکرائے آپ مردان میں وہ دیکھ رہے ہوا اضافہ پکار دے چھے مسکرائے شان لپاری ہو آپ مردان میں ہے شان لپار پا کی ضروری دے سکا کہ زد آٹھول پختون افغان وطن یو گرنما دا کہ شان لپار دے تو مردان دے سین دے شان لے زمار مان دے ما بوز آیارا ہو گرم مردان دے دو من بجا ٹولی ایکسچینج تبادلے کو یو بل سرا مننا کوما زمانہ مکے نواز محمود سے یو ڈیر چابک گھگ دے تاسو دے ڈیر نصیحاتوں نے اکڑا کو مادر قتیل شفائی سے باغ شیر رایا دی گی کہ میں آج بھی بولا نہیں آدابی جوانی میں آج بھی اورو کو نصیحت نہیں کرتا زوانان پر نصیحت باندھے نہ پوئے کہ خدا لے دے امین آوا میں سے ابناس کے زمان کا حمایت اللہ آیا سے ندیزے پر کلتر و تاریخ تدیخ آوری کو میڑانا و ننگ بلار فواد نور زمان اگر وقت مل گئے کہ بدلدرش پاڑا سمکے زد شام دا سٹوڈنٹ سوسائٹی سلر سے کا دروما او دا اگر وقت دا قافل منگ روانا کرے دا او نن دلدر کری رشتم کی رمضان پا خاورا اگر دا لئی دا بابر پر شکل کے او دا نور ملگر پر شکل کے لازی گی نو اے دا شام دے دا سر دا روز المیا دا ہندو کشتلو کے کور جوڑ کا دا ہاو سلیم دا چیز ماتا نشی دا دی زرے زرے نا اور جوڑ کا من با دنیا تا دمین پیغام رسو دا تی فلنا سکر را گرے دے بیاس سے نیٹر سے راگے خلیار کوئی دونگا کو ماگران دا اشنا دی دن پہلے وہ مناگ لا موز بیا سما او دا دین رس تو رٹنگ پہ پوری تو سے نیٹر سے من سر بدل خبر ہے کہ جوڑ نشو من با دیو چیز نیٹر سے وہ چے منس کواو دس کواو جی سے غموں دو دس کواو جی سے سب تے زمانہ والے سب استاو او مونیر سے ہوئی کوئی زندگی تو قاری سے او خمستی کا قاری سے او سو گٹو نے کہا حرام جی سو لوگی کا قاری سے یعنی اور بولے ہم کلائے تو مقبول ساؤنڈ پورا دے گا کہ ہم نہیں ہوگا سبا یعنی یہ تو ڈائیورسٹی ہوئی تو جوان دہا رہا رکھ پکیان ساتھو منگا میں مذہبوں پورا قائل ہو وہ کلتوروں نے لاسا نور کو کہنے آئیڈنٹیٹی یا پختونہ قان شناخت ہو گئی ہو زمانہ کو میں ایجاد شنگا پارے عمر باچا زمانگے یو دیر دیناوانا اپلاک کے ملیش زمانگے نواب سے کسو کرنا پاکی ضرورا تو اگر آپ اسے مقبل اکل نمبر رسوئے ہر زوان تا ہر مگری کا دیر احترام درما نہ نصیحتونہ کو ما نہ خبری کو ما یو اڑو کے مندی مدار نواز خان ساتھ و فران دیکھ لما دا بابر سرد سلور مانگرو ماں پسی راگے پہ خور تا ماں اور کبھی رازا زما دفتر زما میڈیا تا تو سلیر شکل تے پا دیکھ عرص باندے دارا کو بلان دیا خبر ہے وکوچ سبائی کو میدان کو رہے شو کہ تر شنگی دا پارا کار کے اگر دے مرے ہوئے دی اوپرا تر اور کو سر اپو کارڈنیشن کیوں ماں اگر چھے زما اسلام آباد تا تگو خدا تا میں دارا شنگلے خبر دا او چی افسر افغان شنگلے لزان نرا رسائی
نو زما په فن باندې د اور پوری شي چې زه د خپل قام ترجمان نشم چې د شنګلې ترجمانی مونږ ونه کړو زه به یو افسوس کوم بابره هغه حالت دی چې دا د کوره ټیک ټاک خانان درانه پښتانه ټول خانان دي د شانګلا کلچر نایټ دپاره دا ځوان هر درتا هر ولتا هر سیاست مدار ته تللی دی او جولۍ غوړولې ده د خپل قام دپاره د ځوانانو دپاره د شاملې دپاره خو زه د دې ځای نه ډېر په واضح ټکو باندې دا خبره د شاملې ټولو هغه سیاست مدارو ته چې څوک زمونږ په حق باندې ډاکې اچوي او بیا داسې یو ځوان لاړ شي او هغه د ده حوصله افزایي نشي کولی الټره د حوصله ماته کړي د دې دریځ نه زه دا اعلان کوم چې د هر جابر د هر غاصب دا چې د هرې پارټۍ دی د هر رنګ دی هر څومره دنګ دی هر څومره غټ دی هر څومره تورب دی مونږ به نیغ په نیغه ځو د شانګلې تپوس به کوو د کویلې د مزدور تپوس به کوو د جړېدلې دردېدلې مور تپوس به کوو او د دې سټوډنټانو تپوس به کوو او دا ورته ویو چې وخته باغي هم د خود سر سره مې وجنګوه چرته کې سم د زورور سره مې وجنګوه او مایا د خپل مفاهمت پالیسي مرا کوه پختون زلمی یم د غر سره مې وجنګوه بابره دا مبارزه د قلم ده د شعور ده د سوچ ده د یلې ښکار کېږم که هېڅ څوک در سره وي او که نه وي لاس ازاد د رقیبانو هواګانو زه ولاړ لکه د غره د ګل په شا یم د دې سړي په شا باندې به ولاړو او ستا دې د سترګو اچارې وي که د چړو په څوکو تګ وي راوشمه ځان به درته رارسوم د شاملې د یو نیم سیاست مدار په دغه رویه باندې مړې سکره شکېږم په قامونو کې کله کله داسې میر جعفر او میر صادق وي او دا خبره ځکه کوم چې ما ته د ده ټولې ستړې یادې دي تاسو به وایئ چې په سټیج باندې وایي د لیوانو سره مې کور دی هره خبره مې بلۍ ته خېژوي نه خو چې نن هغو ته دا احساس لاړ شي چې دا ځوانان بې څوکه نه دي د دې ته تپوس خلک شته دلته فواد علي نور شته دلته لطیف صاحب شته دی دلته نواز لالا شته دی دلته د سینیټر باندې خلک شته دی او دلته یو ډوکې اکثر افغان هم شته دی مونږ به تپوس کوو د دې ځوانانو د شنګلې په هر ډګر در سره ولاړو دغه مې اخري خبرې وې او سلا به بیخي نه ویلې دا صرف خبرې نه دي او په دغه باندې به دا خبره را غونډومه چې سفر یې تل د مینې سفارت دی زه د هغه قافلې نماینده یم او سرحدونه مې نظر کې نه ځایېږي د نړۍ د هر وطن زه باشنده یم پورا نړۍ ته به د پېښور د پښتون د شانګلې د افغان غږ رسو مخکې به بابر تاسو نور کوم ملګري هغه به را غواړي یو دوه غزلو لنډ لنډ شعرونه ویمه ډاکټر کرن ناسته شعر دی ډاکټر صاحب چې یو یار ممبر ته خېږي د هوا قصې کوي یو یار ممبر ته خېږي د هوا قصې کوي تیری تیری فکرونه د رڼا قصې کوي او زما د خولې به یو ځلې د ده سپکوانه اوري د ده خوله وازېده دي او زما قصې کوي او درې نیم سوه پیرې مې ورته وویل چې ستا یم څو پیرې پیرې درته ښه یادي د بلا بټو درې نیم سوه پیرې مې ورته وویل چې ستا یم ساده شنګ لپاره یې پکې لابیا قصې کوي او چې د فکر لیونۍ نه یم جانانه زه لا دومره لوی سړی نه یم جانانه چې د فکر لیونۍ نه یم جانانه زه لا دومره لوی سړی نه یم جانانه او چې ورمیږ د تورې مات مې په قلم کو نور زه څنګه میړنۍ نه یم جانانه او پېښورې په ملکنډ کې مې بونتلې زه به هم شنګ لپاره نه یم جانانه ډېره مننه کوم خوشحاله راتلونکی